بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو بیا هم خراغلاست په تیر درسونو کې موږ په جیمیل باندې په تفصیل سره خبرې کړې وې د نن په درس کې غواړم تاسو سره د انټرنیټ د زده کړې په یو بله برخه باندې چې په نوم د هاټمیل ډاټ کام یادیږي په دې باندې خبرې وکړو نو دا چې د دې برخې لومړی ورځ ده او لومړی درس دی غواړم په دې باندې په عمومیاتو خبرې وکړم چې هاټمیل ډاټ کام څه شی دی او اوس ورته ولې خلک آوټلوک ډاټ کام وایي نو د دې دپاره زه راځم دا نوټ پټ فایل خلاصومه دلته داسې یو خلاص خوندې معلومات ما لیکلي دي کله چې تاسو ایمیل کوئ چاته ایمیل لیږئ نو ایمیل په دوه طریقو تاسو لیږلی شئ یعنی دا د ایمیل سرویس چې تاسو استعمالوئ دا په دوه برخو تقسیم شوي دي یو دا دی چې ویب میل ایمیل سرویس دي لکه د جیمیل هاټ میل یاهو او همداسې نور چې دا ټول په نوم د ویب میل ایمیل سرویس یادی کله چې تاسو ځئ آوټلوک ډاټ کام ته هاټ میل ډاټ کام ته یاهو ډاټ کام ته جی میل ډاټ کام ته هلته ځان ته آی ډی جوړوئ دغه سرویس په نوم د ویب میل ایمیل سرویس یادیږي بل موږ سره ایمیل اپلیکیشن او سافټویر دی چې دغه ویب میل ایمیل سرویس کې چې کوم ایمیل تاسو ځانته جوړ کړی آدرس ځانته تاسو جوړ کړی هغه تاسو په دې ایمیل اپلیکیشن یا سافټویر کې کنفیګر کوئ یا تنظیم کوئ او دغه څخه استفاده کوئ نو ایمیل اپلیکیشن او سافټویر چې دی دا بغیر د ویب میل ایمیل څخه کار نه کوي چې کله تاسو ویب میل کې ځانته ایمیل جوړ کړئ اغه نروس ته تاسو کولای شئ اغه ایمیل په ایمیل اپلیکیشن یا سافټویر کې کنفیګر کړئ او دغه څخه استفاده وکړئ بغیر د ایمیل نه یا ایمیل اډرس نه ایمیل اپلیکیشن او سافټویر کار نه کوي خو مثال یې چې دی آوټلوک پروګرام دی یا سافټویر دی چې دا د مایکروسافټ پروډکشن دی چې کله تاسو خپل کمپیوټر کې آفس پروګرامونه انسټالوئ دغه سردالته انسټالیږي نو دا آوټلوک پروګرام په تنهایی باندې سم نشي کولای دې کې به تاسو ایمیل کنفیګر کوئ او هغه ایمیل تاسو څنګه ځانته جوړوئ په ویب میل ایمیل کې ځانته جوړوئ تاسو مختلف کمپنیانې د دنیا په سطح باندې چې مونږ ته فری ویب میل ایمیل سرویس راکوي یا پرووایډ کوي مونږ ته لکه ګوګل شو پکې چې دغه پروډکټ جیمیل دی لکه مایکروسافټ شو چې دغه پروډکټ آوټلوک دی آوټلوک ډاټ کام یا هاټ میل او په همدې شکل باندې یاهو کمپنی ده چې دغه پروډکټ یاهو ډاټ کام دی مخکې مختلف نمونه درلودل اوس یاهو ډاټ کام دی نو دا موږ سره د ویب میل ایمیل سرویس او ایمیل اپلیکیشن ترمنځ تفاوت چې ویب میل ایمیل سرویس ولې موږ استعمالو او ایمیل اپلیکیشن ولې استعمالو او د دوی دواړو ترمنځ فرق څه شی دی اوس مونږ چې دی نن په ویب میل ایمیل سرویس باندې خبرې کوو په جیمیل باندې مونږ په تفصیل سره خبرې وکړې اوس راځو په هاټ میل ډاټ کام او آوټلوک ډاټ کام باندې خبرې کوو تاسو چې دلته ګورئ ما لایف ډاټ کام هم لیکلی دی ایم ایس این ډاټ کام هم لیکلی هاټ میل ډاټ کام هم لیکلی آوټلوک ډاټ کام هم لیکلی په دې څلورو ترمنځ فرق چې شی دی دا مختلف ډومین نیمز چې دي یا ډومینونه چې دي د دوی ترمنځ فرق شی دی د هاټ میل ډاټ کام پخوانی شکل یا پخوانی نوم چې دی ایم ایس این ډاټ کام وو او د ایم ایس این ډاټ کام پخوانی نوم یا هغه انټرفیس یا شکل چې دی هغه لایف ډاټ کام دا هاټ میل ډاټ کام چې تاسو نن ورځ ګورئ دا مخکې ایم ایس این ډاټ کام وو او دا ایم ایس این ډاټ کام چې ګورئ مخکې لایف ډاټ کام وو دا لایف ډاټ کام دغه کمپنۍ واغسته او دته نوی شکل ورکو او هغه ته نوی نوم ورکو ایم ایس این ډاټ کام وروسته دغه نه همدغه ایم ایس این ډاټ کام ته دې کمپنۍ نوی شکل ورکو
او هغه ته نوې ډومین نیم یا نوې نوم انتخاب کو چې هغه ته نوم ورکو hotmail.com. اوس دا hotmail.com چې دی دا چې د هر یو کمپنۍ او په هغه په باره کې زه خبرې نه کوم دا مایکروسافت واغسته دا hotmail.com مایکروسافت واغسته خریداری کو. اوس د ده نوی نوم چې دی outlook.com دی. یعنی که چیرې تاسو په ایڈرس بار کې live.com ولیکئ، msn.com ولیکئ، hotmail.com ولیکئ، مستقیم انټرنیټ تاسو ته دغه صفحه خلاصوي. یعنی تاسو لایف outlook.com هغه انټرفیس یا هغه اصلي صفحې ته وړي. دا ولې؟ دا ځکه چې اوس د outlook.com چې دی دا د hotmail.com او msn.com نوی شکل یا نوی انټرفیس دی. دنه وروسته msn.com او hotmail.com او live.com نشته. تاسو کولی شئ د دوی په ځای باندې outlook.com استعمال کړئ. دلته بل تاسو کنفیوز نشئ چې دغه outlook.com یو outlook.com دی یو outlook دی. دې ترمنځ فرق څه دی؟ مخکې ما تاسو ته ویل چې outlook.com چې دی دا په حقیقت کې hotmail دی او دته ویل کیږي ویب ایمیل سرویس. او دا outlook چې دی دا یو اپلیکیشن دی. دا هم د مایکروسافت کمپنۍ دی outlook.com. او دا outlook هم د مایکروسافت کمپنۍ پروډکټ دی، تولید دی. دا ویب ایمیل سرویس دی او دا چې دی ایمیل اپلیکیشن دی. کله چې تاسو outlook.com کې ځان ته آی ډی یا ایمیل ادرس جوړ کړئ، هغه تاسو کولی شئ په outlook پروګرام کې چې ایمیل اپلیکیشن ورته ویل کیږي په هغه کې دا کنفیګر کړئ، تنظیم کړئ او د هغه څخه په منظم شکل باندې استفاده وکړئ. بل خبر دا ده چې کیدای شي تاسو ته سوال ذهن کې وګرځي چې دغه مونږ دغه ویب ایمیل ولې په outlook ایمیل اپلیکیشن کې دا کنفیګر کوو. که چیرې تاسو په outlook کې آی ډی جوړه کړئ، په hotmail کې آی ډی جوړه کړئ، په gmail کې آی ډی جوړه کړئ، په یاهو کې آی ډی جوړه کړئ، یعنی ایمیل ادرس جوړ کړئ او په هغه باندې تاسو کار کوئ، چاته ایمیل لیږئ، نو دغه د ایمیل سرویسز فیچر چې دي، دغه آپشن چې دي، دا نسبت outlook ته ډېرې کمی دي. په outlook کې زمونږ لاس ډیر خلاص، یعنی مونږ کولی شو فول آپشن دغه ایمیل څخه استفاده وکړو. مثلا میټینګ مینجمنت شو پکې، او په همدې شکل د ټاسکونو اساین کول د کارمندانو په منځ کې، په همدې شکل مختلف نور کارونه دي چې مونږ په outlook کې دا کولی شو. مګم به دا کار مونږ په outlook.com، hotmail.com، yahoo.com، gmail.com کې په اسانۍ سره نشو کولی. نو ولې مونږ outlook ځکه استعمالوو چې د outlook.com، hotmail.com، yahoo.com، gmail.com او همداسې نور ویب ایمیل سرویس چې کوم دي، د هغې څخه فیچر په دې outlook پروګرام کې زیاتې دي. دا یو بل لنډ تعریف په نوم په مابین د outlook.com او outlook کې. نو اوس چې کله تاسو راځئ په اډرس بار کې لیکئ outlook.com، live.com، msn.com، hotmail.com، تاسو مستقیم outlook.com ته وړئ. ولې؟ ځکه چې دا outlook.com د دغه ډومین نیم چې دی یا د دغه ډومینونو نوی شکل دی. مایکروسافت outlook.com چې دی د بل شکل ورکو، هغه ته نوم ورکو hotmail.com چې دی د نوی شکل ورکو، هغه ته نوم ورکو outlook.com. دا خلاصه فرق په مابین د outlook.com او hotmail.com کې. زیاتره خلک په دې باندې کنفیوز دي. زیاتره خلک وایي چې وروره زه ما په hotmail کې آی ډی جوړ کړې ده، نو زه کولی شم دا په outlook.com کې استعمال کوم. بلې، چې که چیرې تاسو hotmail کې آی ډی جوړ کړي یا په outlook.com کې آی ډی جوړ کړي، چې کله تاسو خلاصوئ هغه لاګ ان پیج دی هغه د دواړو یو دی، نو په هغه یو لاګ ان پیج کې تاسو hotmail آی ډی هم خلاصولی شئ، outlook آی ډی هم خلاصولی شئ. نو په همدې خاطر باندې چې کله تاسو msn.com لیکئ، hotmail.com لیکئ، outlook.com لیکئ، تاسو ته یو صفحه خلاصیږي او دغه یو صفحه په نوم د outlook.com یادیږي. نو اوس راځم اوس تاسو ته عملي دا خیمه چې څنګه مثلا تاسو دا msn.com خلاصوي، outlook.com خلاصوي، hotmail.com خلاصوي. نو دلته راځم، ما یو دلته ګوګل کروم کې څو دنې ټبونه خلاص کړي دي. اول دا دی چې دا زما د یوټیوب چینل دی. که چیرې تاسو غواړئ چې د کمپیوټر ویډیوګانې په پښتو ژبه یا په فارسي ژبه ترلاسه کړئ، نو زما یوټیوب چینل ته راشئ. یوټیوب کې ولیکئ محمد اسلام صاحبزاده په انګلیش باندې او سرچ باندې کلک کړئ. هغه سرچ ته کله راشي داسې یو آیکن راځي،
داسې هغه اول ریزلټ کې دغسې یو عکس راځي او دې څنګ سره لیکلي محمد اسلام صاحبزاده تاسو په هغه باندې کلک کړئ او بیا تاسو داسې صفحه خلاصیږي دې ځای کې پلی لیست ته راشئ ټولې ویډیوګانې زما د کمپیوټر دلته زه اپلوډ کوم او تاسو کولی شئ هغه څخه استفاده وکړئ او که چیرې غواړئ چې زما د فیسبوک پیج د تاریخ نما سره په ارتباط کې اوسئ دغه لینک چې تاسو ګورئ دا زما د فیسبوک پیج لینک دی په دې باندې به رایټ کلک کړئ او نیو اوپن لینک نیو ټاب باندې به کلک کړئ یا همداسې ډایرکټ کلک وکړئ تاسو ته به داسې یو بله صفحه خلاصه شي دا چې ګورئ دا زما د فیسبوک پیج دی دا به لایک کړئ کوم ویډیوګان چې ستاسو خوښه شي نور دوستانو سره شیر کړئ نو د نه وروسته زه راځم دلته ما یو څو ټبونه خلاص کړي دي او دې ټبونو کې چې تاسو ګورئ ټول همدغه د هاټ میل او د ایم ایس این او د آوټلوک ډاټ کام خبرې دي زیاتره خلک کنفیوز دي وایي چې آیا د هاټ میل ډاټ کام از هاټ میل ډاټ کام از ډیټ دلته یو داسې یو ټایټل غوندې ورکول شوی دی هاټ میل ډاټ کام چې دی له منځه لاړو او مایکروسافټ چې دی د ده په ځای باندې آوټلوک ایمیل سرویس چې دی خلکو ته پرووایډ کوي یعنی هاټ میل ډاټ کام له منځه تللی دی اوس تاسو کولی شئ د آوټلوک ډاټ کام څخه استفاده وکړئ دغه په ځای باندې دلته مختلف معلومات لیکلي او مختلف نظریات لیکلي دا چې تاسو ګورئ دا د ایم ایس این پخوانی شکل دی دا ما تاسو ته ویلي چې یو مونږ سره ویب میل ایمیل سرویس دی چې دغه ایم ایس این چې په حقیقت کې دا بیا هاټ میل ته بدل شو ایم ایس این هاټ میل یا هاټ میل ایم ایس این دلته ګور نوم لیکلی دی دا ایم ایس این بیا بدل کړ ایم ایس این هاټ میل ته د ده نه وروسته بیا د ته بل شکل ورکړ ونډوز لایف په نوم باندې چې دا ګوري دا هم په حقیقت کې هماغه ایم ایس این دی چې ده ته بدل کړ او دغه نه وروسته ده ته مثلا چې دا ونډوز لایف چې دا هم بیا بدل شو په نوم د ونډوز لایف هاټ میل چې اوس د ته شکل ورکړی دی آوټلوک ډاټ کام یعنی دغه ایم ایس این ډاټ کام ایم ایس این هاټ میل ډاټ کام او په همدې شکل باندې ونډوز لایف ډاټ کام ونډوز لایف هاټ میل ډاټ کام دا ټول اوس بدل شوي دي آوټلوک ډاټ کام ته که چیرې دغه بره هغه په باره کې تاسو سرچ کوئ نو تاسو ته به ګوګل دغه خلاصوي نو نوی نوم د دې بره د ډومینونو چې دی هغه څه شي دي آوټلوک ډاټ کام دی نو بل خبرداره چې موږ سره دوه قسمه سرویس دي په ایمیل لپاره یو ویب میل ایمیل سرویس دي چې دغه دپاره موږ هاټ میل جی میل یاهو استعمالو او یو ایمیل پروګرامس دي چې دغه دپاره موږ آوټلوک استعمال دا چې ګورئ دا د آوټلوک پروګرام هغه شکل دی چې د مایکروسافټ پروډکټ دی په دې کې تاسو چې کوئ خپل ایمیل ادرس دا کنفیګر کوئ دغه څخه استفاده کوئ کمی فیچر چې موږ سره په آوټلوک کې دي هغه نه په آوټلوک ډاټ کام کښته نه په هاټ میل ډاټ کام کښته نه په یاهو ډاټ کام کښته او نه په جی میل ډاټ کام کښته دي نو په دې خاطر باندې چې کله تاسو ایمیل جوړوئ په دغه ویب میل ایمیل سرویس کې هغه د دې لپاره چې ښه فیچر ولري تاسو دا څه کوئ په آوټلوک پروګرام کې دا کنفیګر کوئ نو دا فرق موږ سره په د آوټلوک او د آوټلوک ډاټ کام او د هاټ میل ډاټ کام د ایم ایس این ډاټ کام او د ونډوز لایف ډاټ کام په منځ کې دلته نورو خلکو هم بعضې داسې معلومات لیکلي دي داسې خلاصونه معلومات لیکلي دي وټ واز وانس هاټ میل بای اني آف اټس پریویس نیم از ناو آوټلوک ډاټ کام هر څه چې په هاټ میل کې وو هغه چینج شوي دي اوس آوټلوک ډاټ کام ته نو د نن وروسته تاسو نیاز نه لري ضرورت نه لري چې هاټ میل ډاټ کام ولیکئ که چې آوټلوک ډاټ کام ولیکئ تاسو ته هماغه خپل آی ډي معلومات خلاصوي په هر صورت دا او داسې خلاص خوندې معلومات په مابین د هاټ میل ډاټ کام او آوټلوک ډاټ کام کې دلته هم داسې لنډ خوندې معلومات لیکلي چې موږ سره یو آوټلوک دی چې دا ایمیل پروګرام دی او بل موږ سره آوټلوک ډاټ کام او هاټ میل ډاټ کام دی چې دا په نوم د ویب میل ایمیل سرویس یادیږي او داسې لنډ تشریح کړی ده په مابین کې دا موږ سره د آوټلوک ډاټ کام هاټ میل ډاټ کام ایم ایس این ډاټ کام لایف ډاټ کام او د آوټلوک پروګرام ترمنځ تفاوت